وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو مکتب او مدرسه دوستوري د عرفان دوستوري د عرفان غیږ کې رانغښتي توري د عرفان والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كانت غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. ټول هغه جهتونو ته د خدمت او د فعالیت اجازه ورکول شوې ده او زمینه ورته مساعده شوې ده چې هغوی الی الله من الله لله د افغانستان او د افغانستان د خلکو خدمت وکوي. نو اړ یو مکلف چې په دې مجال کې خپل هڅې وکړو. موږ تر دا دمه د یتیم پالنې په بخش کې چې یو ډیر مهم او اساسي رکن دی الحمدلله موږ ته دغه ویاړ الله رب العزت را په برخه کړی دی. کندهار کې یو باب دارالایتام لرو چې تقریبا تر لسګونه پورې یتیمان لیلیه او نهاریه پکې دینی عصري فکري حرفوي زده کړې کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک چې د یتیم کفالت په غاړه لري زما او د هغه ترمنځ په جنت کې داسې ملګرتیا وي. د لاس دوې ګوتې اشاره یې وکول. استعماري قوتونه دا کوشش کوي چې پر داسې بېوزلو ټولنو باندې خپل استعماري فکرونه پلي کړي او همیشه زموږ ولس د دې قرباني دی. نو دا یو ډیر نیک اقدام دی. موږ د خپل طریقه څخه ان شاء الله په مالی لګښت په معنوي په هر کم باندې د خپل ولس د دې بېوزلو ماشومانو خدمت ته ان شاء الله آماده یو. وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو. دې قسم دی چې څومره حق دا په مونږ باندې لري که په مونږ باندې خپل بچي دومره حق لري. حتی زه خپل شخصا د جهاد په دوران کې هم چاته مخې ته نه یم ولاړ چې ما سره په دې جهاد کې کومک وکړه. خو د یتیم دپاره هر ځای ته زه تیار یم. نو الله دې مونږ او تاسو ته داسې توفیق راکړي چې په ورځ د قیامت کې جګې سترګې خپلو ملګرو شهداو ته هم جګې سترګې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم جګې سترګې د الله په حضور کې هم جګې سترګې چې موږ د یتیمانو سره د شهیدانو سره وفا کړې ده موږ د شهیدانو د وینو سره وفا کړې ده. محل چا دا کړه چا په رښتیا دا کړه هېواد ساتن غواړي بیا رغون غواړي لا راوړی بارم رانه پالن غواړي غم د ځان دی په کار دی غم د هېواد زخمي وجود یې که درملن غواړي. وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو. زخمو ته د هېواد دوا بشي تا زده کړه دوا بشي تا زده کړه لارکو ته څراغ رڼا بشي تا زده کړه رڼا بشي تا زده کړه اوس کار کول ویدلی هېواد بیا پورته کوو. وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو. دیوی د پوری لاس کی کور په کور لګو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو وطن رڼا کوو. قلم په سنگر ساتي د جهالت په وړاندې د جهالت په وړاندې روزو بنوي نسل د هر حالت په وړاندې د هر حالت په وړاندې د علم څخه راځو په سر او مخ په وړاندې ځو